سلامونه وخت مو بخیر ګران زده کوونکو بیا هم ډیر ښه راغلاست په دې لچې خو سیخادو سی د ژوند ټوله چاره مو هم په خوښۍ او لخواده خاده سره پر مخ لاړ شي ګران زده کوونکو نن ورځ موږ د اتم ټولګي د تاریخ مضمون یو بل تاریخي پزلو پورې لوست لولو دا ډیر مهم لوست دی از موږ مسلمانانو لپاره په ټوله کې دا ستاسو نولسم لوست دی د اتم ټولګي د تاریخ مضمون عنوان زه تاسو ته وایم کتابونه مو هم راخلاص کړئ نن ورځ موږ نولسم لوست کې صلیبي جګړې لولو دغه جګړې دغه لوست په نهه شپېتمو او اوومو پاڼو کې دی کتابونه مو خلاص کړئ نهه شپېتمه پاڼه راواړوئ راځئ چې د صلیبي جګړو په اړه هم معلومات ترلاسه کړو خو مخکې له هغه نه به تیر لوست ده یوه لنډه بیا کتنه کوو چې دغه لوست سره یې تړاو څه دی او په تیر لوست کې موږ څه لوستلي ول درنو زده کوونکو زموږ د تیر لوست عنوان و په منځنیو پیړیو کې د اروپا عمومي حالات د اروپا عمومي حالات په اړه موږ پوه شو ډېر معلومات مو هم لاسته راوړل او له ډېرو اړخونو نه مو اروپا په منځنیو پیړیو کې وارزوله په تېر لوست کې موږ د اروپا ټولنیز حالات ولوست له ټولنیز پلوه په دغه دوره کې په اروپا کې کلکه نابرابري واکمنه وه او د اتباعو حقونه هم هلته نه مراعتېدل خلک په دوو طبقو باندې ویشل شوي ول چې اربابان او سختنان ول او بله طبقه لاس لاندې خلک یا لاس لاندې کسان چې هغه بله طبقه وه په دغه دوو طبقو باندې خلک اتباع له ټولنیز پلوه ویشل شوي ول له فرهنګي پلوه هم د اروپا په لویه وچه کې د منځنیو پیړیو په دوره کې دومره روښانه دوره نه وه په بشپړه توګه هلته فرهنګي نابرابري هم دود وه د ټولنیز نابرابرۍ ترڅنګ یوازې د لوړو طبقو خلکو له فرهنګي پلوه د دغو زمنو د زده کړو ته لاسرسی درلود او د زده کړو حق یې درلود مذهبي زده کړې هلته دود وې خو وروسته بیا غیر مذهبي زده کړې هم رامنځته شولې او په دغه دوره کې د اروپا ټولو هیوادونو د کلیسا او هغه هم د کاتولیک کلیسا تابعیت کوو او هغوی په هغوی باندې ایمان درلوده او هغوی ته احترام کوو او د همدغه مذهب زیات ارزښت هم د اروپا په ټولو هیوادونو کې ول او ارزښت هم درلوده په منځنۍ پیړیو کې کلیسا هغه دندې ترسره کولی چې اوس هغه د دولت په غاړه باندې دي په منځنۍ پیړیو کې بیا ګڼ شمېر کورنیو هم په اروپا کې واکمني درلودله چې د بېلګې په توګه د کارولنجیان د کورنۍ نوم یادولی شو چې دغه کورنۍ بنسټ ایښودونکی شارل مارټل و او هغه یو غښتلی ترڅنګ باتدبیره و شخص و او واکمن و هغه وخت کې کلیسا ډیر زور درلوده خو شارل مارټل د منځنیو پیړیو د پاچاهانو برخلاف د کلیسا ځمکه غصب کړلې هلته خو کلیسا واکمني درلودله د دولت دندې پر مخ بوولې خو کله چې شارل مارټل دی د واکمني کوي د کارلنجیان د کورنۍ وي دی د کلیسا ځمکه غصبوي او دی یو مقتدره جنګي ځواک هم رامنځته کوي اروپا هم وارزوله راځئ چې نن لوست کې صلیبي جګړو په اړه معلومات ترلاسه کړو موخه ټاکمه موخه ته ځیر شئ لاسته یې راوړو او مهمې موخه هم دي زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ لومړنۍ موخه مو د صلیب او صلیبي جګړو په اړه معلومات لاسته راوړل دي دوهمه موخه مو د همدغو جګړو یعنې د صلیبي جګړو د پیښېدو لاملونه به موږ وپیژنو چې په څه لاملونو باندې دغه جګړې ولې رامنځته شولې په دې هم موږ ښه پوه شو په پای کې اخرنۍ موخه مو د صلیبي جګړو د پایلو په اړه پوهېدل دي چې کله دا جګړې پیښېږي څه پایل لري آیا مثبت پایلې درلودلې که منفي صلیبي جګړې هم مثبت پایل لري او هم منفي چې تاسو به په دواړو پایلو باندې پوه شئ نو راځئ چې پایل وکړو له لومړۍ موخې څخه صلیب وپیژنو او د صلیبي جګړو په اړه هم معلومات لاسته راوړو نو صلیبي جګړې درنو زده کوونکو پایل اساس یې له صلیب څخه شوی دی صلیب یوه نښه ده هغه هم د عیسویانو یوه سپېڅلې او مقدسه نښه ده د عیسویانو په باور باندې دغه نښه یعنې صلیب د حضرت عیسی علیه السلام د شهادت ښکارندوی کوي چې هغه په یو صلیب باندې تړل شوی وي او شهادت باندې رسېدلی وي له همدې امله هم په خپلو ټولو کلیساګانو کې عیسویان صلیب کاروي او په یولسمه زیږدیزه پیړۍ کې د مسلمانانو او اروپایانو ترمنځ جګړې پیښې شي چې همدغه صلیبي جګړې وي دغه جګړې چې د
اروپایانو او مسلمانانو ترمنځ را پیښې شوې. په دغه جګړو کې اروپایان په خپلو جامو باندې د صلیب نښه ټومبولې وي. له همدې امله دغه جګړو ته د صلیبي جګړو نوم ورکړل شوی دی. عمر جان، ستاسو ټولګیوال کومه پوښتنه لري؟ پوښتنه یې حل اخلو، ځوابوي او تاسو هم ورته ځیر شئ، ځکه چې شاید مهمه پوښتنه ولري. عمر جان، مهرباني. ولې دغه صلیبي جګړې د اروپایانو او مسلمانانو ترمنځ پیښې شوې؟ ښه، ډېر ښه، دا هم ډېره ښه پوښتنه ده، ځکه چې ما تاسو ته ویلې صلیبي جګړې د مسلمانانو او اروپایانو ترمنځ پیښې شوې دي. عمر وپوښتل چې په څه دلیل باندې د دوی ترمنځ دغه جګړې پیښې شوې دي، لاملونه څه ول؟ درې لاملونه ول. هغه مهم لاملونه دي، زه تاسو ته شمارهوار په شمیریز ډول باندې وایم او تاسو هم ښه ذهن کې وساتئ. لومړی لامل چې صلیبي جګړې د اروپایانو او عیسویانو ترمنځ، البته د اروپایانو او مسلمانانو ترمنځ پیښیږي، هغه د عیسویانو په آن باندې دوی ګمان کوي چې ختیځ یعنی د شتمنۍ یعنی د ثروت سرچینه ده، او همدغه عیسویانو فکر کاوه چې په ختیځ باندې که برید وکړو د دغو بریدونو په ترس کې به موږ ډېره شتمني ترلاسه کړو. نو همدا هم یو لامل و چې عیسویانو او اروپایانو په ختیځ باندې یعنی په شرق باندې چې آسیا راځي او مسلمانانو ځمکې دي، په دې باندې دوی حمله وکړه او جګړه یې وکړه. یو لامل یې دا و. دوهم لامل، ایټالوي سوداګرو دوی لیوال ول، دوی لیوالتیا ښودله چې په نژدې ختیځ کې د عیسوي دولتونو تر نظر لاندې دوی سوداګریز مرکزونه پرانیزي، او له دغه لارې چې دوی سوداګریز مرکزونه پرانیستي دي، نو له همدې لارې به هم ختیځ سره دوی خپله سوداګري پیل کړي. یو لامل دا هم و چې دوی هلته کله ځي سوداګریز مرکزونه جوړوي، نو د مسلمانانو له غبرګون سره مخامخ کیږي او جګړې هم رامنځته کیږي. دا یې دوهم لامل و. درېم لامل یې د اشرافو تر یرغل لاندې کروندګر، هغه کسانو چې په صلیبي جګړو کې دوی سهم اخیستی و د صلیبي جګړو ګډونوال ول. په معمول ډول باندې جګړو کې هغه کسان ونډه اخلي چې دوی ژوند ښه نه وي، د دې لپاره چې خپل ژوند پر مخ بوزي دوی جګړې ته اړ کیږي، او د هغه کسانو لخوا چې جګړې پیلوي د هغوی لخوا دوی ته یو څه ورکول کیږي. نو په هغه وخت کې هم په دغه صلیبي جګړو کې او د دغه صلیبي جګړو سرتیري کروندګر ول، دوی تر لاس لاندې ول او د اشرافو تر یرغل لاندې ول. دوی چې په دغه جګړو کې سهم اخیستی و، ګډون یې کړی و صلیبي جګړو کې، د دې لپاره دوی ګډون کړی و چې کله دوی دا جګړې ختمې شي بیرته اروپا ته وګرځېږي، دوی به نو یو ښه ژوند ولري. دا هغه درې لاملونه ول چې د صلیبي جګړو پیښېدو لامل ګرځېدلي ول، او د همدغه لاملونو لپاره د مسلمانانو او د اروپایانو ترمنځ باندې دغه جګړې پیښې شوې وې. نو درنو زده کوونکو، کومه پوښتنه نه لرئ؟ محمد جان، تا نه به هم واورو. د صلیبي جګړو په پایله کې څه پیښ شول؟ ډېر ښه محمد، هم ډېره ښه پوښتنه وکړه. جګړې خو وشوې، لاملونه چې جګړې باید شوې وای هم ما تاسو ته وویلې چې په دغه لاملونو باندې دغه جګړې وشوې. محمد بیا پوښتنه وکړه، کله چې دغه جګړې وشوې نو پایله یې څه وې او په پایله کې څه پیښ شول؟ درنو زده کوونکو، د تاریخ په اوږدو کې اته صلیبي جګړې پیښې شوې دي، یعنی اته ځله د مسلمانانو او اروپایانو ترمنځ جګړې پیښې شوې چې همدغه صلیبي جګړې دي. لومړۍ جګړه په کال 1095 زیږدیز کال کې، او وروستۍ صلیبي جګړه په کال 1290 زیږدیز کال کې پیښه شوې، چې پایلې هم درلودلې دي. د محمد د سوال اړوند به زه تاسو ته پایلې هم په مختلفو شمیرو کې ووایم او ښه ورته پام وکړئ. بیا تاسو دغه ځای تکراروم، د تاریخ په اوږدو کې اته صلیبي جګړې پیښې شوې دي، چې لومړۍ جګړه په کال 1095 زیږدیز کې لومړۍ جګړه واقع شوې ده او پیښه شوې، او وروستۍ یا هم اتمه صلیبي جګړه بیا په کال 1290 زیږدیز کې پیښه شوې ده، چې لاملونه یې هم درلودلې دي، پایلې یې هم درلودلې دي. پایلې زه تاسو ته وایم، پایلې ته یې هم ښه ځیر شئ او له ځان سره یې حتماً وساتئ. لومړنۍ پایله چې صلیبي جګړو درلودلې ده، په دغه جګړو کې زیاتره اشراف، هغه کسان چې سختنانو اربابان دي، دوی وژل شوي دي. دا یوه پایله ده، او د کروندګرو چې تر لاس لاندې خلک ول، دوی یو ځل بیا خپلواکۍ ترلاسه کړه، او چې له امله یې د فیوډالیزم نظام هم په هغه وخت کې کمزوری کیږي. نو لومړۍ پایله کې درنو زده کوونکو، اشراف ډیر وژل کیږي، تر څنګ کروندګر بیرته خپله ازادي او خپلواکي لاسته راځي، او بله
په برخه هغه کې هلته فیوډالیزم نظام هم کمزوری کیږي، دا هم د صلیبي جګړو لومړنۍ پایله وي او نتیجه وي. دوهمه پایله بیا له لویدیځ څخه یعنی له غرب څخه د لویدیځ او ختیځ یعنی د غرب او شرق ترمنځ سوداګري یعنی تجارت هم پراختیا مومي د همدغه صلیبي جګړو په پایله کې، ځکه چې د صلیبي جګړو ګډونوال یعنی سرتیری ختیځ څخه نوي کالي لکه وریښمین توکي خوراکي توکي ترڅنګ ډول ډول درمل هم له خپل ځان سره له ختیځ نه غرب ته یعنی لویدیځ ته وړي. دا یې هم یو بله پایله وي چې ښه پایله ده، دلته سوداګري پرمختیا کوي او ترڅنګ یې له مسلمانانو نه وریښمین توکي نوي کالي هم همدغه صلیبي سرتیری اخلي، خوراکي توکي اخلي، درمل هم له مسلمانانو څخه دوی اخلي له ختیځ نه لویدیځ ته وړي. بله پایله چې دغه صلیبي جګړې په پایله کې لري، د دې پایله کې بله یوه ډېره مهمه پایله چې مثبته پایله ده، هغه دا ده چې هلته کله چې صلیبي جګړې پیښیږي په پایله کې ښارونه ډېره پرمختیا کوي او پرمختګ ته ښارونه رسیږي، هم د مسلمانانو ښارونه او هم د اروپایانو ښارونه. تر څنګ څلورمه پایله یې بیا دا ده چې د یونان او د روم ادبیات چې په هغه وخت کې دغه ادبیات هېر شوي دومره څوک و مینوال نه وي، دغه ادبیات چې د یونان او د روم ادبیات وي او هېر شوي وي، یو ځل بیا د ختیځ له لارې یعنې د مسلمانانو لخوا اروپا ته یوړل کیږي او همدارنګه اروپایان بیا د مسلمانانو له علومو تر څنګ له فنونو او فنونو څخه کار اخلي او له دغو علومو او فنونو سره هم بیا اروپایان آشنا کیږي، چې هغوی لپاره یې هم دا یو مثبته پایله ده. بله پایله هم دغه صلیبي جګړې لري چې د اسلامي تمدن ډېرې پدیدې لکه علوم له هغې جملې څخه د مسلمانانو په سلګونه زره یعنی په سلهاو زره کتابونه اروپایان له خپل ځان سره د اسلامي تمدن کتابونه د اسلامي د مسلمانانو کتابونه دوی له خپل ځان سره یوسي او تر ننه پورې په لویدیځ کې یعنی په غرب کې له همدغه کتابونو څخه چې د مسلمانانو کتابونه دي ګټه اخیستل کیږي او د هغوی په کتابونو کې پانګې شته، په هغوی په کتابونو کې هم دغه کتابونه کارول شوي دي. بله پایله یې چې اخرنۍ پایله ده او د منفی پایله ده د صلیبي جګړو، هغه په شام، ترکیه، مصر په دغه دریو هیوادونو کې په سلګونه زره مسلمانان هم قتل عام کیږي، چې دا یې منفی پایله د مسلمانانو لپاره ده. نو درنو زده کوونکو، دا هغه ټول لوست زموږ په دې لږ تاسو د صلیبي جګړو په اړه معلومات ترلاسه کړي وي، د صلیبي جګړو د پیښېدو لاملونه مو پیژندلي وي، په پای کې د صلیبي جګړو پایله مو هم ښه پیژندلې وي. ټول وس راټولوم، بیا هم خزیر شئ، موږ پوه شو چې صلیب د عیسویانو سپېڅلې یا هم مقدسه نښه ده. د عیسویانو په باور باندې دغه سپېڅلې نښه یعنی صلیب د حضرت عیسی علیه السلام د شهادت ښکارندویي کوي، چې له همدې امله هم دوی دغه نښه یعنی صلیب په ټولو کلیساګانو کې یا مقدسو ځایونو کې دوی کاروي. په یولسمه زیږدیزه پیړۍ کې د مسلمانانو او اروپایانو ترمنځ دغه جګړې پیښیږي چې صلیبي نوم ورکول کیږي، او د دې لپاره صلیبي نوم ورکول کیږي چې په دغه جګړو کې اروپایانو هغه کومې جامې چې اغوستې وې په هغه جامو کې د صلیب نښه ټومبل شوې وي. نو لامل هم دا وي چې صلیبي جګړې بولي. په درې لاملونو باندې دغه صلیبي جګړې پیښې شي. عیسویان اند کوي، د دوی ګمان دا وي چې ختیځ یعنې د شتمنیو ثروت سرچینه ده، او که موږ چیرې په ختیځ باندې جنګ وکړو او ختیځ لاسته راوړو، نو د دې جګړو په ترڅ کې به موږ ډېره شتمني هم لاسته راوړو. دوی د جګړې پیل کړي. ایټالویان بیا بل لامل هم لري چې دغه سوداګرۍ لیوال وي دې ته چې له نږدې ختیځ سره یعنی له هغه مسلمانانو سره چې دوی ته نږدې پراته وي هم د خپلو یعنی عیسوي دولتونو تر نظر لاندې سوداګري یعنی تجارت یا او تجارتي مرکزونه پیل کړي جوړې کړي، او له دې لارې دوی بیا له ختیځ سره خپله سوداګري هم پیل کړي چې بیا هم دوی هغه مرکزونه جوړوي، جګړې هلته وکړي او پایله کې سوداګري هم پرمختیا پیدا کړي. یو لامل دا وي. درېیم لامل هم دا وي چې د اشرافو تر یرغل لاندې کروندګر چې په همدغه جګړو کې د اروپایانو لخوا ګډون کوي، د دوی موخه دا وي چې کله موږ دا جګړې وګټو بیرته اروپا ته لاړ شو
نو خ ژوندونه به ولرو، ښه ژوند به ولرو. نو دا یې هم بل لامل چې ډېر ګډونوال د عیسویانو لخوا نه لري. او د تاریخ په اوږدو کې درنو زده کوونکو، اته صلیبي جګړې پېښې شوي دي چې لومړی یې په کال 1095 زیږدیز کې او اخرنۍ او وروستنۍ بیا په کال 1290 زیږدیز کې پېښه شوې ده. او ډېرې پایلې هم درلودلې چې مثبت وې، منفي وې، او ما تاسو ته ټولې وویلې. په پای کې کورنۍ دنده ده څلور ډېرې اسانې پوښتنې دي، د همدغه لوست اړوند ټولې ما تاسو ته ځواب کړي دي. نو کورنۍ دنده مو واخلئ، پوښتنې ستاسو لولمه، ښه یې نوټ کړئ او حلولی یې هم شئ که چیرې لوست ته مو ښه پام کړی وي او په ځیر باندې مو اورېدلی او لیدلی وي. لومړنۍ پوښتنه مو د صلیب د نښې په اړه معلومات وړاندې کړئ چې حتما تاسو نو کولی شئ چې وړاندې کړئ. دوهمه پوښتنه مو د صلیبي جګړې د چا ترمنځ او ولې پېښې شوې، لاملونه یې ووایاست. درې لامل یې درلودل. څو ځلې صلیبي جګړې پېښې شوې دي دا به هم تاسو وایې. نو اسانه پوښتنې دي، تاسو یې حل کړئ تر څو چې بل په زړه پورې تاریخي لوست ولو. تاسو په سختن ته لاس پارم، ښې چارې ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دا ماخلو.